بس فنكشن تنبوت جدا كما خرازو لار كرات غلاري تماشي بركينو فقاجا سرو ري بنق كي بيختي كتي بربن ني بي دوغان تي كيو روجي نمخ كي ماستر ري بوشو زمانه بيختي تر شو روجي نمخ كي او استاد جما گورو تر شو دارا تو اي جستا سو جون كي تاستا تا كم زي سنگ مسلي دي خپل کو ته يادي کي کنه يادي کي سنگ دي شكرا الحمدلله کو خپل دي دي او خپل زورا نو کور نم صدقه نشته تا پرابلم نشته سونا الگ کله خپل رول فرند سره ملاوي کي کنه دل ته زياده خوشاله اي بس تل کوم خوشاله نو بس تل خوشاله خو دي تل سي بس ته زين راشي دي مختانش ته خم بي کنه خي فاده ته مو کي خي عزت ته مو کي او دي دسي چی بي دي مراد دا ټول موږ نه بدنام وکنا درته وایي چې عمران خان تسوي کنه حکومت گرانی دونه او کاسه څخه پنشنونو کې پیسې هغه مرګي کې کنه کیږي نه نه بالکل ما غوښته نشتا موږ ځانه ایران هغه څه زموږ نه کیږي عمران خان ډیر گرانی کار سره چې څنګه دی واسه موږ نه ټکو عمران خان پیژنې چې څوک دی او